له هغه ځای چې ټولنیز اقتصادي حالت د سولې په ټینګښت سره وده مومي، ګڼ شمېر ځوانان غواړي له ورزشي لوبډلو او کلبونو سره یو ځای شي. د ورزش حکومتي چارواکي غواړي ځوانان وهڅوي تر څو ځانونه د فزیکي اړخه جوړ کړي، کوم چې د ښوونې او روزنې لپاره حوصله او زغم زیاتوي. له دې ډلې څخه یوه هم د کراتی لوبه ده چې اوسمهال په افغانستان کې د پرمختګ په حال کې ده. په کابل کې د هلکانو دو اویا کسیز ډلې روزونکی ذبیح الله قرباني وایي چې دوی څه موده وړاندې د کراتې په نړیوالو سیالیو کې چې په ایران کې ترسره شوي وي، پنځه د سرو زرو، درې د سپینو زرو او درې هم د ژړو مډالونو په ترلاسه کولو سره دویم ځای ترلاسه کړی و. په تیرو څو کلونو کې لوبغاړو ښې لاسته راوړنې درلودې. دغه لاسته راوړنې د ځوانانو، نوي ځوانانو او غټانو په برخه کې دي. زموږ ملي لوبډله په بهرنۍ او کورنۍ سیالیو کې ښه ځلېدلې. د قرباني د معلوماتو له مخې دا چې د هلکانو شمېر مخ په زیاتېدو دی، نو دوی اړ دي چې په بېلابېلو وختونو کې ورته روزنه ورکړي. میوند یو له هغو تنکیو ځوانانو څخه دی چې د کراتې لوبه پر مخ وړي. دی وایي چې په ګڼو کورنیو سیالیو کې ګډون کړی او ښې بریاوې درلودې. زه یو کال کېږي چې په کراتې کې یم او کراته د یو ورزش ده کې زما ډېر خوښېږي. زما پلان دا دی چې په راتلونکي کې ورزشکار شم او خپل وطن ته خدمت وکړم د ورزشکار لپاره. د کراتې د فدراسیون چارواکي وایي چې دغه لوبه د افغانستان په ګڼو ولایتونو کې دود ده چې د لوبغاړو شمېر یې په سلهاوو دي. ویل کېږي چې د کراتې لوبه په بېلابېلو ډولونو ترسره کېږي. لومړی ډول یې د رنګ دننه، دویم یې په یوې کوچنۍ کوټه کې، دریم له کانتال یا سپکې وسلې سره او څلورم ډول یې د لرګیو جګړه ده. د سپورت د برخې چارواکي وایي ورزش د دوو بدني او رواني روغتیا لپاره ګټور دی. فزیکي تمرین خلکو سره مرسته کوي چې ښه آرام وکړي، فکري تمرکز زیاتوي، د زده کولو وړتیا ته وده ورکوي او روغتیایي ځواک ته په ودې ورکولو سره د ځینو ناروغیو مخنیوی کوي. ورزش همداشان روږدیتوب په وړاندې چې د افغانستان په ځینو سیمو کې ستر ګواښ بلل کېږي، ښه دفاعي وسیله ده. د افغانستان د کراتې فدراسیون چارواکي وایي چې دوی به په راتلونکي کې په هغه سیالۍ چې په سریلانکا کې ترسره کېږي ګډون به وکړي او هیله مند دي چې په دغه سیالیو کې د افغانستان لپاره ښې بریاوې ترلاسه کړي. وحیدالله فیضي صاحب، آشنا تلویزیون، کابل.